د 14 کلن ځوان هلک او د هغې ښایسته پیغلې استازې ترمنځ مینه پیدا شوه چې بیا یې په کوټه کې سره څه وکړل. دا هر څه په دې عبرتناکه ویډیو کې وګورئ. سلام دوستانو، یو ځل بیا هم درته ښه راغلاست وایم. یوه ضروري غوښتنه درنه کوم، که تر اوسه مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب، نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د ویډیو تر پایه راسره واوسئ. طاهر د خپلې کورنۍ سره په ډېره خوشحالۍ زندګي کوله او هغه یو کاروباري سړی و او د ده د واده 15 کاله وخت تیر شوی و. 2 بچیان یې هم لرل. د طاهر ښځه ریحانه نومیده او تعلیم یافته ښځه وه. ریحانه به په کور کې هلکانو او نجونو ته درس ورکولو او د 12م صنف سترو هلکانو او نجونو ته به یې هم سبق ویلو. طاهر هم خپلې ښځې ته اجازه ورکړې وه چې هلکانو او نجونو ته درس ووایي. یوه ورځ د طاهر ترور یا خاله د کور ته راغله. هغې طاهر ته وویل چې زه تا ته یوه خبره کوم. هغې ورته وویل چې زما لمسی په سبق کې ډېر کمزوری دی او که ستا خوښه وي هغه به هم د درس ویلو دپاره ستا ښځې ته راځي. طاهر ورته وویل چې مشکل نشته، ورته راځي دی. په سبا ورځ د طاهر د ترور لمسی راغلو چې حامد نومیدلو. ریحانې به هم د کور د نورو هلکانو په نسبت حامد ته ډېره توجه کوله، ځکه چې د خاوند رشته دار یې و. یوه ورځ په کوڅه کې سخت شور جوړ شو. کله چې ریحانه بهر راووته، ویې لیدل چې یو موټرسایکل سپور هلک د ریحانې مشر زوی هارون په موټرسایکل باندې وهلی دی. حامد ریحانې ته وویل چې ستا زوی زه په موټرسایکل باندې هسپتال ته رسوم. کله چې دوی دواړه په موټرسایکل باندې کېناستل، نو تر هسپتاله ورسېدل او هلته ډاکټرانو د ریحانې په مشر زوی هارون باندې پټې ولګولې او دوا یې هم ورکړه. یو ساعت بعد ټول کور ته راغلل. په دې وخت کې طاهر هم کور کې و او ښځې خاوند دواړو د حامد نه مننه وکړه چې د دوی زوی یې هسپتال ته ورسولو. بله ورځ به هم چې څه کار د ریحانې پیدا کېدلو، نو حامد به په موټرسایکل باندې بازار ته رسوله او د ریحانې هم پوره اعتبار ورباندې راغلو. یوه ورځ د ریحانې خاوند طاهر په کوم سفر باندې کوم ښار ته روان شو او هلته یې کار پیدا شو او ښځې ته یې وویل چې زه د 3 ورځو لپاره بل ښار ته ځم او که ستا کوم څه پکارېږي نو حامد سره بازار ته ځه، هغه به یې درته راوړي او تا به هم بازار ته رسوي. خاوند یې 2 شپې بل ښار کې تېرې کړې. په دې ورځ د ریحانې طبیعت لږ خراب شو او حامد ته یې زنګ وکړ چې ما هسپتال ته ورسوي. حامد هم راغلو او ریحانه یې ډاکټر ته بوتله. کله چې واپس راغلل، نو حامد د ریحانه له لاسه ونیوه او کوټې ته یې ورسوله. دوایي یې هم ورکړه او حامد واپس خپل کور ته واپس شو. که څه هم حامد 14 کاله عمر لرلو، خو د ځوانۍ داسې ښکارېده لکه پوخ ځوان او ډېر ښایسته هلک و. نو د ریحانې سره د حامد دوستي نوره هم زیاته شوه. ریحانې د حامد سره په زړه کې مینه پیدا شوه. یوه ورځ حامد د ریحانې کور ته راغلو او ریحانه یې ولیده چې په چای تیارولو باندې اخته ده. حامد د ریحانې لاس ونیو او ورته ویې ویل چې ته خو نن ډېره ښایسته ښکارې. ریحانې هم په زړه کې همدا غوښتل چې حامد داسې یوه خبره ورته وکړي، ځکه چې د ریحانې هم په حامد باندې زړه بایللی و او په زړه کې ورسره مینه پیدا شوې وه. دوی دواړه یوې کوټې ته داخل شول. هلته یې د لومړیو خبرو او مینې وروسته په دوی باندې شیطان غلبه وکړه او زنا ته مجبور شول چې بالاخره زنا یې وکړه او د خاوند اعتبار یې هم ورباندې خراب شو. نو دوستانو، په دې کیسه کې یو ډېر لوی عبرت پروت و. هغه دا چې هیڅکله هم باید خاوند په ښځه باندې دومره غټ اعتبار ونه کړي چې هغه په کور کې یوازې پرېږدي او د دې سره پردی هلک پرېږدي. که څه هم زموږ او تاسو ټولنه کاروباري ټولنه ده او خاوند اکثره وخت د کور د باندې وي، خو باید په خپل کور باندې نظارت وساتو. داسې نه چې کور ته مو پردي هلکان پرېږدو چې تاسو ورځئ او زه درنه لاړم. امید لرم چې ویډیو مو خوښه شوې وي. ویډیو در سره لایک کړئ، شیر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. د ویډیو لیدلو